څرنګه ټول شی ان شاء الله چې شبه یو الله مشلاره بهترین مخلوق جوړ سو په دنیا په آخرت شه ګورو دا مې زبردست حلوا په حق راګاجر والا څرنګه راجو چې تر وېشم شا دا راوړې مو دا غونې गाजर वाला कलीना 200 रुपये बांधे मुगड़दे गुड़े रावड़े दा पिशावर चुक सब महंगाई दे दाउस कदू कशको वर्तना स्तावा जिनके दा चारी इंडक्शन टेस्ट व द्वा यु कदवाड़ा सेलेक्ट्स ले पिशावर चे ओस पर फ्यूचर डर्मेटोलॉजिस्ट इंशाल्लाह मुश्ता बोटॉक्स कई तोबा तासो बोटॉक्स पेजन तो कना दा मुजा गरीबा जज़ पजोर डर्मेटोलॉजी ले दे चित्तबा मुश्ता दा कारू नज़दके खो फिलहाल मुझे ज़दको नन गाजरो हलवा ज़दको ना पहुए دا ګرو دا مې دوه تاوړې وتې شي دی وتاوړې هو شو مزدار دا صفا دا دې ته مورا چولې شو دې با یو سیر دی تاسو کلی چې خارزاني به تاسو ډېر پټک کوی جوړو چې دین مو بوج جوړو کوی بس دا دلته بل کېږي چې ټینګې سی به داسې کوی هو ته ګورو به چې ونس وجې دلته بلې سګلې ته بلش دوه چې مې چاول ما اورا چاول وړي اصل وړي دا ګورو دا به ورچو هغه گاجرې چې کوم کدو کش کړي دی بس دا بدلته پخېږي اکوې بالته جوړېږي 5 منټ چې بدواړه شان برابر سي خو چې تیز ګیس شه دا ګورو دلته صفه بس وبو وچسلې عدالت کوی لګیاسلا شو دې بټینګي سي چې ټینګي سي هات مې سي بالکل بیا دا کوی جوړ سي دا ګورو داسې بکوی چې مچ سره لري کو داسې چې پریوانه وزي خلک کوی جوړ کی به چیز دی فریج چې به هر شي ته ورچای پټکی جوړ کی یو جای دا ګورو لا چې مې راچلې و ته مې ټکولې دې سره به مزدار خوش خوند سی شیرین محل والا گاجر او حلوا به تر تک کراس کی ان شاء الله ګورو زبردست کوی تیار د لش کی پاته د چې درد راسي درد راته وای چې داسې دوړېږي بس ما خو کوشش چې اسانه پښتو چې شکل مزدارې پښتن تر وشم بس دا مې راچلې لش کی چینه چې دا په خاصي بس بیا ریډي دا ګورو زبردست حلوا تیاره پاس مې په واچوله کا کویا مزداره ده که نه اسانه ده دا ډېره زر جوړه سي هغه نورې به اوبه نه وچوي بله حلوا دا لاړل پاس په بادام واو شیرین محل کیک پیلس سلمان بیکرز بنو عامر بیکرز دا ټولې کراس کړل شه کراس یې دیګه دی کراس په نه خو فار می اټس کراسډ ګوره زبردسته بس مشکل راغلی دی نن خور مې راغلی د دوه کنسلټنټس دي یعنی سپیشلیست ډاکټرز دوه کا ټرینیز لې اوس ایرو پاس کړه وایي چې ګډ 100 by 100 اشي ډېرې آیډیا یې راکړلې چې داسې بزنس کوه داسې ځکه چې دوی ته پته ده چې زه هر وخت په بزنس لګیا یم داسې بهترین اخرنه فول اینډ فاینل لک اوکې جزاک الله حافظ